بسم الله الرحمن الرحیم په یو واده کې زمونږ نن الفان شرپا سره ملاقات شو او دا وینه په تاسو کو چې راوي کوم غو سوشل کارونه دي هغه اوس څنګه روان دي مطلب سمرا هغه کې کڑکیچ راغه او مطلب سونو اٹک بیٹک پکې راغه او اوس دا غینه بعد دا کوم سوشل کارونه دي په غیسه دغه پریوتر اثر په پریوتر او کنه هغه بنند د وینه او تاسو کوم مطلب کوم فاونډیشن چلاوي او سونا کورن هم جوړ کړی دی سونا مطلب خلکو سره هم د خیر ښېګړې دغه کړی دی ودونه هم کړی دی ودونه اړخت هم راځو نو هغه اوس څنګه روان دی تاسو ډېر په کیمرې نه راولئ کو څه مسله ده اوس ډېر زیات خلکو ته ښکاري نه هغه شان څه وجه ډېر زیاته مننه عرفان الله بالکل الحمدلله کار ښه زبردست روان دی تیرو څلورو کالو راځي چې موږ څوک هم راځي نو موږ کوشش دا کوو چې چا سره موبایل نمبر نو ډېر زیات ورته خوشحالیږو دا غوی موبایل نمبر په کې د خلکو دا غوی سره ډایرکټ رابطه وي او بیا چې کله موږ ته پوسټ پښتنو کو نو خو زبردست دا غوی سره کومک شي وي او ډیر کار چې کم دینو سو جوړی کې نو خلک ویوز او لایک لکای یا ډالر لکای اغه د پاره په پیجونه چلی چونکه موږ کار کو نو زمون سره چې کم په واتس اپ باندې خلکو تعاون کړی وي نو زیاتر ویډیوګان موږ غوی ته ورولې کو غوی مطمئن شي بس موږ هم مطمئن شو داسې چې ویډیو واچو نو د خلکو کمنټس او یا په کومه طریقه باندې غوی روان دي نن سبا ښه کار د ډیرو خلکو بدیږي نو موږ مطلب تاسو هغه فاونډیشن کم کار او تاسو چې کوم چنچې به مغشتې خلکو ته هم خودلې شیشې به مغشتې یا تر دې پورې چې تاسو بر خلکو کورونه کې واشرومونه هم جوړول کمرې به مله جوړول هغه کار موږ شان روان دي کنه بند دي یا تاسو په سوشل میډیا نه راولې څه وجه ده بالکل کار روان دي خودل ته کې مسله ده چې موږ د پښتون کې دا کار چې یو بل خپې راکاږي یو ډیر خلک چې کم نو دا سیاسي بنیت هم ډیره زیاته ده چونکه دا خبره د الله کیمره لګیدلې ده د خیر ښېګړې کار دي نو باغی باندې موږ ته ډیره زیاته مسلې دغه شانت را پیدا شي وي نو الحمدلله کار روان دي خو زبردست روان دي او خلک ته په واتس اپ باندې چې کم دي هغه ورلېګل کو او ما غدا شیشو کاروم روان دی پدی دغه کې مونږ ډیر زیات کار وکړو دغه شانتي کورونه چې کم دی یا مدرسې یا یتیمخانه چې کم ده هغه کې ماشومان مونږ سره ډیر زیات دي او بس دی وخت پورې دغه خو یتیمخانه کې ته ضرورت شته دی وخت کې نو بیا هم تاسو په ساتل خلکو ته اپیل کوم چې څنګه مونږ خپل ډونر مطمئن ساتو او څنګه هغه مطمئن کیږي هغه شنه مطمئن ساتو یتیمخانه چې کوم ده نو تاسو سہولت سوار کوي کوم ماشومان چې تاسو سره داخل شي تاسو څه سہولت ورکوي یو خو تعلیم پری ور سره خوراکي توکي مرکو رخایش هم ورکو اصل شی چې کوم ده نو تعلیم دی کتابونه هم ډیر زیات ګران دي داسې ماشومان مونږ سره چې وي مور پلار هم نشته دي نو پدای کې مونږ سره کومک پکار دي چې خلک سره ماشومان سپانسر کی نو ډیر داسې ماشومان دي چې لازمنګ نه بار دي او موږ وسایل نشو ورکولې نو غوچرې موږ ته وسایل ملو شو نو چې نن 110 ماشومان دي نو دا 200 تر رسیدي شي ها مطلب تاسو نورم دا ایکسپاند کولې شي خو دا یو ماشوم ما تاسو خرچه څومره راځي د سره میاشتې چې کوم دی یو کس وځي یاره زه دوه درې میاشتې چلوم یا یو ماشوم صرف چلوم ما دا غو په څومره خرچ راځي چې اگر یو ماشوم چلو دي شي چې خه ماشوم نو 8000 پورې 7500 8000 پورې د میاشتې دا د لګراسي ټول ماشوم چې ته خو خپل خوراک هم ملاويږي کپڑے په هزار هم ملاويږي ور سره کتاب او داغه ته غون سہولت چې کوم دي 7000 تاسو یو بل لګر ډیر خه اقدام او اغه دا چې تاسو به خلکو له ودونه کول او اغه کم زنانه بچوي یا بچا تنګ کړي وي تاسو بل اغه 500 مرلو کور اغه پروجیکټ هم اوس کم ځای ته رسیدل روان دي الحمدلله زمو په سوشل ورک کې چې سخت کار دی ناغه دغه ودونه دي ځکه چې هر سړی دې سوچو کې چې خپل لور خور ور کوي نو زړې درد کوي او خو چې لکم خوشحالي جنې هم خوشحالي خزم خوشحالي سړې هم خوشحالي زمونږه پروجیکټ ډیر زبردست روان دی ډیر هغه مونږه ویډیوګانې په دې نه کوچی خلک دومره کال سکي دومره کال سکي اوس هم دی وخت مونږ سره خډېر رښتې دي زمونږ یو فارمولا د 15 مرلې کور نکاو 400 سوکم تیاری بالکل رابطہ نہ دل 400 دی سم مقصد دی مطلب زی بدلتا علی کنا صرف 400 وال لکھوے ودنا نہ نہ دلتا بس زی اخلی 400 وال بالکل مطلب نری زی دلتا کی چیر از 85 گے تے مادو کما یو سڑی ہوئی ز د ملکانے ما یو سڑی ہوئی ز د اڈی خان ما یو سڑی ہوئی ز د سوات ما یو سڑی مال واک یو زنانہ مال واک رکی تو خپل اندا جینے ور کولی او چے مال واک درکین زمے یو روٹین کتلی وی مور راشی وی زما دلورم برکه یتیم وی یا په تمبو کې اوسېږي یا په قریب کور کې اوسېږي یا په خدمت باندې کور کې اوسېږي نو خو یو سړی و چې یاره زه دا کور اخلم هم د سر دلته کې اوسېږي ډېره ښه ده خو دا غریب لنه ورکو هغه سړی چې وسې کېږي نو دغه کور د
چې هغوی په دغه کور کې جون کوي او نو هر چاله ورکړو خو به 400 تاسو سره یو کس رابطه وکړي نو هغه به بیا انتظار کوي چې تاسو بوله رشته ګورئ دغه مطابق کنه داسې کسانو تاسو سره رابطې کړي چې هغوی رشتې تاسو سره رشته مطلب دیکھ سونا دے پروسیس کی سونا ٹائم لگی یار دیکھ زیادہ تر خلق چسکی لگئی اور دیر خلق دویم وعدہ کی نو دویم وعدہ زنگ پر پختن معاشرہ کے چکن دے سم کو پار دے بس جان لکار قتل دی نو دیر خلق با پٹا باندے کول غواڑی کو اپ پٹا گئی تڑے رقم مقرر چے راش دل تک کور والے یو سڑے ہوئی یار دی دبئی تا بوزم سعودی تے بوزم لندن تے بوزم ارزے تے چے بوزے حکور بچار صدا کیلی یو سڑے ہوئی دا گارنٹی در کم دا ما تیس گارنٹی نہ پکار ما تے دا گارنٹی دے چے دل تک تا لسته لکه روپے باندې کړلی او بس هغه ته سهارا ملو شولا نور لیکل چې کم دی او سر زخه او ټیک ټاک لیکل کوم نه زمر لې چې کم زمر لې چې کم کور تاسو یاد وي تاسو چې نه لس لکه روپے ندی کې ملو وشي د کور تاسو بل زین سره سره کړی دی چاته دا نه وایو چې قیمتي ځان لالي په 1 کروڑ مخلي خو داغه پوره کار دی کنه خو خپل رښتې مون سره موجود دی خو داغه درمیانه چې کم دی نو دا سی زین شته چې اته موږ په 50,000 1 لک باندې مرله ملایويږي او په 5 لک پکې خپل کولی کمره چار دیواری کیږي مطلب تاسو سره خلک رابطه کولی شي تاسو سره شته رابطه کولی شي موږ سره ارزان زین شته او یو سړی ګران علی او خو زمون په ذریعہ نه علی په خپل طریقه باندې مغستې شو 400 کې ولا زیخ لی بالکل رښتې موږ سره شته دي او چسکی دینه لګی چې یار دا زنانه چې کمره یو 2 کال را پاره ساته خو به 2 کال پس دازم یار دا زنانه چې کمره دا ماته سعودي او دوبه ترو لګا نو خدا زی چرتا دا سی رشتی شیوی بیا دی سکمات ہوئی نو رشتی بلکل شتا دی خوچسکی دیر خلق لگئی یو سری انٹرست تی او اغا واقعی پا اغیقی مانو که دلچسپی اخلی ناوی دستاسو پر ساتا تویم که بلکل راتی شی او من سر دکی نی او زمان دا پارمولا دی اپنو کی او خوخ کل یادارا ضروری جی ما آر رشتا پا کمرا ورکلی دا بس کل کل مطلب کم ودونه چې دی نو هغه خو تاسو په سوشل میډیا باندې ښکاری نه هغه څه پروسیس دی هغه تاسو ویډیو نه کوي یا مطلب د دې څه تاسو کوي نه بالکل دا سړي ډېرې زنانه دا سړي چې هغه موږ ته وی رابطه کړې دي موږ سره په موبایلونو کې هغه نمبر شته چې موږ واده کړه بل دا چې ویډیو له موږ داسې نه ورکوم چې کوم وادي هغه پروسیس تاسو په واده کې کیمرا نشته دي دا هر سړي عزت چې کم دی هغه خپل ګڼو او بل دادا چې یو سړی وی چیرې ما خود ته کال وکړ میسج وکړو تصویر مې ورولېږه دا به سوشل میډیا ته لاړ شي نو خرګز داسې نه ده موږ دا هر سړی پرده ساتو او زموږ دا موبایل د ډېر رنګ رنګ میسیجونو نو د رنګ رنګ خبرو نه ډک دي زما اصول دا دي چې زه ویوز او لایک له کار نه کوم چې دا ما زه جوړ راولم زه توړ قلم نه راولم نو هر سړی دې مطمئن اوسي په ویډیو هم داسې څه نه راځي او بل دادا چې ښه په عزت سره جنیم خوشحالی علیکم خوشحالی فاؤنڈیشن دے اغه ودونه سونه کړی دی او کامیاب دی کنا سد سے بیا اغه نه پادم پکې بیا سر دغه راغله دی تا مون چنن کوم خبرې کونو دا تجربه کله چې ډغری وخري کنا اغه نه زده کړو شي 120 نم زیات ودونه کړی اته داسې ودونه چې اغه کې ماته ډېرې مسلې راغلي دي او پاغه کې زو سم عدالتي چکرې وخمه تاسو د الف خان شرپو فاونډیشن دې تر اوسه پورې څومره ودونه کړې دي بل تاسو چې کوم سوشل ورک مخکې تاسو ته خلکو ویل چې یاره دارا چار صدې دي دي کنه نه سوشل ورک بالکل روان دی الحمدلله زه خپل مطمئنه مې چې دې خلک را سړې مې نه ساتي کوم سره غا شانت وسایل نشته دي موږ له خصوص دفتر ته راشي نو بس اټینډ کو مخکې موږ کلو علاقو ته تلوسم ډیر خلک کال سکي چون کې داس کم سټوریج موږ سره دي د سټورو په خلک پیسې لګي او موږ نه د یوټیوب نه پیسې راځي نه ټیک ټاک نه راځي نه راته د فیسبوک نه راځي نو کوم خلک چې ستاسو په ساته تم زموږ د ویډیو ګوري نو زموږ د دفتر هر وخت خلو وی راتلی شي زموږ د پیجونه چې کوم دي دا د خلکو د امداد لپاره دي خپل کوتون کو ته خایو سو پور چې ودونو خبر ده 120 نه موږ زیات ودونو خپل پدې کې موږ یو اته داسې ودونه چې کوم ډغر خوړو دا ډغر نه چې کوم دي موږ ایزدا کړو پور زه خپل صحافت کوم سوشل ورک کوم غم خادم دا دلته کې خپل مړ ژوند دی نو کنه زه به یو زنانه ورکم او داغي ترمنځ او مسله راځي زه ملکن ته زم زه په خور ته زم زه نو خار ته زم زه بل ځای ته زم داغي د وږي یو سړی ته ګارانټي ده چیرته ته دلته کې کور والا دلته کې جون کې ډیره خده تاسو سره خزر رضا شو خپل کور دی استا سو بیا خپل کار دی خرسي او چرته چې بوزي استا دغه ده خو چې دلته کې نو زما د لاس لاندې وینو خدای خبر راځي چې زنانه دوکه کوي
نو د کور سره څه کار نشته، سړی کار دی خو سړی دوکه کوي، نو کور چې کوم دی یو زنانه ته خو ملو شي کنه. نو زما خپل دا کوشش دی چې جینیم خوشحالي، الکم خوشحالي، سړیم خوشحالي، خزم خوشحالي، په دا زما غټه خوشحالي ده. سوشل ورکم الحمدلله روان دی، د ودونو سلسله روانه ده، او د ټولو نه سخت کار چې کوم دی دا واده دی. او الف خان شیرپو ویلفیر فاونډیشن رجسټر چې کوم دی، نو په دې اقلا چې کوم ودونو کړل، دا زما لپاره ډیره غټه خوشحالي ده. دا سلسله چې کمر روانه دی، وخت کې مونږ سره یو شمېر رشتې دي پینډینګ دي، خو زمونږ چې پچا باندې اعتماد وشي، بیا ویم چې ډېر خلک چسکی لګی، نو هغوی دلچسپي نه اخلي. او دا داسې ده چې زه خپل خور یا لور ورکوم، هغې دپاره زه هغه شانتې رشته داس بولي نه ده چې تا هم خوښي ته به هم خوښي. دا دین علاوه نه ده چې یو سړی به و چې بس نه زه به ورته صفتونه کوم، هرګز داسې نه ده، ځکه چې هم خوشحاله دی هم خوشحاله، نو زه خوشحاله. جی ګرانو کتونکو، نن دا کم وخت مونږ ریکارډینګ کوو دا 10 بجې دی، او دا ټول ورځ مونږ الف خان شیرپو سره تیر کړه. د دوی چې کم کارونه دي، دې وخت کې عموم یو واده او هغه چې کم دی دوی سپانسر کړي، او دوی پکې چې کم ها. جی ګرانو کتونکو، دې وخت کې دا کم وخت مونږ ریکارډینګ کوو دا 10 بجې دی، او نن ټول ورځ مونږ الف خان شیرپو سره تیر کړه. د دوی یو واده دوی سپانسر کړي، او هغه مونږه تر د سحر نه تر اوسه پورې وکړه. د دوی کم ساده ژوند دی، یا دوی کم خوراک کوي، څه کوي، چا سره کینی، چا سره پاسي، او څنګه طریقې سره چې دوی دا ارسه وکتله، ډېر زیات د ستاینې وړو. او مونږ خپل ځاني زما کیمرامین چې کوم دی هغه مونږه دا ارسه دغه کړه. دا ریکارډینګ به تاسو ګوره، دا کټ کټ دی مونږه ارسه، مطلب ویډیو کې راوستل، ارسم ویډیو کې بند کړه. نو په دې وخت نه زه ارپان الله اجازه غواړم، د لوی الله په امان. او الف خان شیرپو فاونډیشن سره چې تاسو کوم امداد وسره کولی شئ، دا مونږ ارسه پریکټیکلی چیک کړه، بالکل ارسه ډېر ښکلی او د ستاینې وړ دی.